بسم الله الرحمن الرحیم. د هايدروجن د استعمال ځایونه. هايدروجن څخه موږ کوم ځایونو کې څه کولی شو استعمالولی شو. یو عملیه ده هايدروجنیشن. هايدروجنیشن دې ته وایي چې د ګونی اړیکې سره یا درې ګونی اړیکې سره د هايدروجن یوځای کول. د کتلیس په شتون کې د دوه ګونی اړیکې سره او درې ګونی اړیکې سره د هايدروجن یوځای کولو ته موږ هايدروجنیشن یو. مثال په توګه CH2 او CH2 او د سره موږ هايدروجن یوځای کوو. پلاټینم پکې یا پلاډیم واخلو نو CH3 مخکې دوه او CH3 دلته هم CH2 نو CH3 شو، دا CH2 CH3 شو. دې ته هايدروجنیشن یو. نو موږ سره په مایع غوړو کې دوه ګونی اړیکې وي. مایع غوړي چې موږ ورته نباتي تیل یو. نو دا نباتي تیل موږ په جامدو غوړو بدلو د هايدروجن په شتون کې چې عملیه هايدروجنیشن ده. نو نباتي تیل د هايدروجنیشن عملیې له مخې چې هغې کې نباتي تیلو سره هايدروجن یوځای کېږي د یو کتلیس په شتون کې او موږ سره چې جوړیږي جامد غوړي چې دی دا چې کېږي دا جوړیږي. نو نباتي تیل موږ په جامدو غوړو باندې بدلو او دې دپاره موږ سره چې دی هايدروجن ته اړتیا وي. نو د مایع غوړي په جامد غوړو بدلولو دپاره هايدروجن موږ استعمالوو. د چاپیریال پاس په هوا کې چاپیریال کتل، چاپیریال چې دی د چاپیریال اتماسفیر هوا د هغې تحلیل کول، د هغې سیمپل اخیستل. دا پخوا په بالونونو باندې کېدل، اوس هم کېږي. او غټ بالونو څخه به هايدروجن څخه ډک کړی شو او بیا به یې په فضا کې په هغې باندې څه کو سفر یې کولی. اوس وخت کې موږ هايدروجن چې دی نه استعمالوو په بالون کې، په غټو بالونونو کې. نو اوس وخت کې موږ هیلیم استعمالوو، ځکه هیلیم چې دی هايدروجن د اکسیجن سره چې کله یوځای شي نو ډېر زیات خطر موږ سره پیدا کېږي او چاودنه منځته راځي، سوځېدو خطر ډېر زیات وي. نو اوس وخت کې موږ د هايدروجن په ځای هیلیم غاز څخه څه کوو استفاده کوو. هیلیم غاز چې دی غیر فعال غاز دی او بې خطره دی، تعامل معمول نه کوي. د فلزونو د تصفیه کولو په خاطر د کانیو ډبرو څخه چې موږ دا جلا کوو نو هغې کې موږ د څخه استفاده کوو، د هايدروجن څخه استفاده کوو. نو د فلزاتو تصفیه کې موږ د څه څخه استفاده کوو؟ فلزاتو په تصفیه کې یو تعامل موږ ویلو د مس اکساید، هغه صحیح ده که نه؟ هغې کې موږ مس اکساید بدل کړل په مسو باندې. فلزاتو په تصفیه کې موږ د څه نه استفاده کوو؟ د هايدروجن غاز څخه استفاده کوو. همدارنګې هايدروجن چې دی موږ استعمالوو د امونیا په استحصال کې، امونیا ته جوړوو. همدارنګې یو بل مرکب موږ مخکې د کلورین سره چې موږ تعامل وکړو HCl ته موږ کولی شو چې موږ جوړ کړو. همدارنګې هايدروجن چې دی موږ جوړو میتایل الکوهول چې دی، میتایل الکوهول دې نه موږ د هايدروجن څخه کولی شو چې په لاسته راوړو.
نو د چاپیریال لکه مخکې چې موږ چې د چاپیریال مطالعې دپاره د موسم د مطالعې دپاره میټرولوجیکل سټډي چې ورته وایي میټرولوجیکل سټډي ویدر موسم معلومول د دپاره بالونو څخه پخوا چې د هایدروجن څخه به استفاده کېدله. همدارنګې واټر ګیس چې دی یو بل یو دی موږ سره واټر ګیس CO+H2 کاربن مونوکساید د هایدروجن مخلوط ته واټر ګیس وایي. واټر ګاز یا واټر ګیس یو د واټر ګیس چې دی په صفت د سوځېدونکو موادو صحیح ده په صفت د سوځېدونکو موادو څخه څه شی کوو استفاده کوو ایز ا فیول سون موادو په توګه د څه شی کولی شو موږ استفاده کولی شو. همدارنګې اکسي هایدروجن شعله چې ده اکسي هایدروجن لمبه شعله چې ده دا موږ استعمالو د فلزاتو د غوڅولو او ویلډ کولو دپاره ورته لیم کول وایي ویلډ کول ویلډ کولو دپاره همدارنګې غوڅولو دپاره موږ د اکسي هایدروجن شعلې څخه استفاده کوو چې هغې کې اکسیجن هم وي او هغې کې هایدروجن هم وي. همدارنګې د راکټونو دپاره چې کوم راکټس موږ بره هوا ته لیږو فضاګانو ته لرو ځایونو ته موږ لیږو هغې کې موږ د مایع هایدروجن څخه څه کوو د مایع هایدروجن څخه استفاده کوو صحیح ده او د سون په توګه باندې نو دا موږ سره د هایدروجن شیو استعمالاتو چې ډېر زیات موږ سره په صنعت کې استعمالیږي.